موږ غوښتل چې په یو نړیوال ستاندرد روغتون ولرو. یو له هغې سره چې موږ د خپل منتظرینو دپاره یعنې انتظارګاه دپاره یو معیاري ډول یو راحت ډول په عالي توګه وسایل ولرو. له ډېرې هڅو وروسته موږ وتوانېدو چې خپل وطني تولید یعنې د شرکت چوب څخه مو لیدنه وکړه او دغه شرکت موږ ته اطمینان راکړ چې په پوره ډول سره چې موږ تاسو ته یو عالیتر بهترین کوچونه تیارولی شو. د یو پروفیشنل یو پرمختللی کوچ موږ ته تیار او ترتیب کړ. کارکردګۍ څخه ډېر راضي یو. له دوی څخه مو خوښي څرګنده کړه. نړۍ مننه کوم له دغه شرکت څخه چې دا زموږ خپل وطني تولید دی. خوښ او خوشحال ایم. نظر به سفارشی که از شفاخانه ملجوی آریانا ما داشتیم 71 سیت کاوچ بر مراجعینشان بود. و نظر به ساختمان شفاخانه ملجوی آریانا کوشش کردیم که کوچایی که در اینجا در نظر گرفته میشه باید دیزاین شیک و مدرن داشته باشه. همچنان رنگی که برای کوچا در نظر گرفته شد رنگ آبی بود و در ضمن برای داخل کار از در چارچوکات و اسکلت بندی کوچا از چوب چهارمغز استفاده شد و برای سیتا از اسفنج اعلا کار گرفته شد و همچنان چرمی که برای کوچای شفاخانه ملجوی آریانا ما در نظر گرفتیم اسفنج مرغوب 40 کیلوگرم بود. در ضمن ما برای شفاخانه خدمات انتقال رایگان، خدمات نصب رایگان و خدمات پس از فروش نیز در اختیارشان قرار دادیم تا بتوانند من رئیس مشتری از خدمات ما استفاده کنند. شما عزیزایی که میخواین برای دفاتر و منازلتان فرنیچر سفارش بدین میتونین با یکی از نماینده بخش فروشات ما در تماس و وقت ملاقات تعیین کنین و بعد از مشورت و تکمیل نمودن دیزاین فرنیچر مورد نظرتان داشته باشید.